ګرانو کتونکو السلام علیکم تاسو ګورئ سوات پوسټ ډاٹ کام او زه یم عبدالله شیرین ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د خیبر پختونخوا د بلدیاتي الیکشن په اړه سره ګرمه ګرمایي شروع ده هم دا شانتې په سوات کې د مختلف سیاسي پارټانو د بلدیاتي الیکشن لپاره جوړ او تور شروع ده او په ډېر او بزرګو امیدوارانو د بلدیاتي الیکشن په دې میدان کې حصہ اخیستی ده او هر یو امیدوار دا دعوه کوي چې زه به د بلدیاتي الیکشن کې کامیابیږم ګران کتونکو دا وزم سره تحصیل قبل جنرل سیکرټری جوید د طرفه قاری ثنا الرحمن صاحب موجود دی چې هغه سره مونږ مشغول سو هغه په دې خپل څه وایي الرحمن الرحیم مونږ ته په دې ځای کې د وینا او د گفتگو د هغې مقرر کړی شو په دې باندې زه عبدالله شیرین صاحب ته او د هغې ټیم ته مبارکباد پیش کوم چې هغې مونږ له دې وخت کې ګرمو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده جمعیت علماء اسلام په ملک کې مذهبي سیاسي او یو پوره قوت والا جماعت دی په مختلفو وختونو کې هغوی د مختلفو روایتو او بیا بالخصوص د اسلامي نظام د جدوجهد په حوالې سره او بیا مختلفو وختونو کې د مختلفو تحریکاتو د هغې په حوالې سره هغوی خپلې هلې ځلې او خپل جدوجهد کړی دی او هغوی خپلې کامیابۍ ته الحمدلله په ډېر حکمت عملی سره او په بصیرت سره چې دی نو هغوی رسېدلی دي هم په دغې حوالې سره په موجوده روان بلدیاتي انتخاباتو کې جمعیت علماء اسلام هم په دې کې حصہ اخیستې ده په دغې حوالې سره د جمعیت علماء اسلام تحصیلي قبل مختلفو یونین کونسلو په مختلفو جماعتونو سره اتحاد شوی دی زما تعلق چونکې د یونین کونسل کانجو سره دی په دغې حوالې سره مونږ د خپل یونین کونسل د هغې هم فی الحال مونږ په سولو فلایټ باندې یو مطلب په الګ او یوازې پوزیشن باندې جمعیت علماء اسلام بلدیاتي انتخابات په دغې میدان کې مونږ حصہ اخیستې ده مختلفو سیاسي جماعتونو د هغې سره چې دی نو د جوړ توړ معامله روانه ده هغې هم د طرف نه اپیلونه راځي د هغې د طرف نه کال راځي لیکن فی الحال په هغې باندې چې دی نو مونږ څه مشوره لا نه ده شوې او امید لرو چې په دغې حوالې سره مونږ د جماعتونو سره خبرې اترې وکړو قاصد ویم زما ستاسو نه دا کوشچن دی چې تاسو لکه د سیاسي مهم تاسو څنګه ور روان دی تاسو سره عوامي حلقو صدقه کړی حمایت کړی دی که نه دی کړی دی په دغې حوالې سره چونکې د 20 تاریخ پورې 22 تاریخ پورې 17 پورې کاغذات یې نامزدګي وو بیا 20-22 پورې جانچ پړتل وو نو نن نننۍ ورځې پورې د جانچ پړتل هغه تاریخ نو تقریبا چې سبا دپاره سبا پورې کمپلیټ کېدونکی دی پوره کېدونکی دی او په دغې حوالې سره زموږ چې څومره امیدواران دي نو فی الحال زموږ دغې ته انتظار وو نو انشاءالله د دې نه پس به مونږ چې دی نو خپل انتخابي مهم هغه شروع کوو سیاسي پارټۍ تاسو سیاست د کله نه شروع کړی دی تاسو د وخت نه سیاست کوئ که څنګه تاسو څنګه راغلی سیاست ته زموږ خو الحمدلله چې کله نه وخت نه چې مونږ سترګې غړولې دي نو خاندانی لحاظ سره زمونږ چې دی نو تعلق د جمعیت علماء اسلام سره وابسته بیا تعلیمي دور زمونږ چې کم وخت کې مونږ سکول کې وو یا کالج سیستم کې بیا د هغې نه وروسته مدرسې په حوالې سره نو د هغې وخت کې زمونږ د جمعیت علماء اسلام چې کم ضلعي تنظیم دی سټوډنټ فیډریشن چې هغه دی جمعیت طلبا اسلام نو 1999 کې مونږ باقاعده په جمعیت طلبا اسلام کې د هغې ځای نه مونږ ابتدا چې دی نو زه د پریس سیکټري په عهده باندې وم بیا د هغې نه وروسته د فینانس په حوالې سره بیا چې دی نو جنرل سیکټري په حوالې سره بیا د جمعیت طلبا اسلام ضلع سوات صدر هم پاتې شوی یم فی الحال د جمعیت علماء اسلام یونین کونسل له کانجو ذمهداري زما سره ده زه په خپله ووینم ډېر کسان ولاړ دي نو تاسو څه جذبه واته دي الحمدلله جمعیت علماء اسلام نن په هغه پوزیشن کې دی چې بین الاقوامي سطحه باندې هغوی دا تسلیم کړي ده چې جمعیت علماء اسلام یو سیاسي او مذهبي قوت دی چې دی د نظریاتو د دې ملک د نظریاتو د تحفظ دپاره د دې ملک د سرحداتو د تحفظ دپاره د دې خپلې هلې ځلې روانې دي د بلدیاتي الیکشن په حوالې سره به زه دا ویم چې
څنګه چې نور جماعتونه هغې دا یو پیغام لري او منشور لري چې مونږ د قوم خدمت دغې حوالې سره جمعیت العلماء اسلام یو مذهبي جماعت دی او بیا د دې سره د دې نه د مذهب وابستګي ډېره ده او الحمدلله په دغې حوالې سره زمونږ که مونږ وګورو زمونږ خوږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم بیا صحابه اکرام او بیا چې دی نو هغوی ټولو د قوم خدمت کړی جمعیت العلماء اسلام هغوی هم په بالایي سطحه باندې د اسلامي نظام د دفاع دپاره او د اسلامي نظام د اشاعت دپاره په هغې حوالې سره هغې په میدان کې دي او اوس فلحال چونکې بلدیاتي انتخابات دي نو په دغې حوالې سره هم د دې نه مونږ دا په دې توقع باندې راغلي یو چې څنګه هغوی په بالایي سطحه باندې د اسلامي نظام دپاره جدوجهد او کوشش کوي نو هم د هغې بنیادي اکایي او بنیادي سطحه چې ده هغه د قوم خدمت دی او د جمعیت العلماء اسلام د هغې چې کوم اصول دي چې خدا پرست دي انسان دوست دي معاشي مساوات نو خدا پرست انسان چې کله هغه د الله پاک سره وابسته وي د الله پاک سره د هغه تعلق وي نو بنیادي خبره د انسان هم دقه ده چې دی به اول د الله پاک بندګي کوي کله چې دې انسان کې خدا پرستی وه دې انسان کې د الله پاک یره وه دی به چې دی نو د انسان سره په معاشره کې ښه سلوک کوي د هغه سره به ښه ژوند تېری او د انسان دوستۍ ژوند به تېری نو په دغې حوالې سره مونږ چې دی جمعیت العلماء اسلام په دې خپلو اصولو په بنا باندې مونږ دې میدان کې ولاړ یو چې انسان چې دی نو اول خدا پرست جوړ شي او د خدا پرستۍ سره سره چې دی نو هغه د انسان دوستۍ هغه جذبه چې دی نو په ده کې پیدا شي او بیا دغه انسان دوستۍ په بنیاد باندې چې کوم زموږ دریم اصول دي چې هغه معاشي مساوات یعنی کوم حقوق لازمه چې کوم دي د معاشرې د یو فرد دپاره هغه چې دی نو هغوی ته په صحیح طریقې باندې ورکړلی شي او د معاشره کې چې کوم اونچ نیچ دی کوم ذات پات یا وغیره چې یو غریب سکول کې په تعلیم حاصلوي او یو اعلی فرد یا چې دی نو اشرافیه طبقه هغې پرایویټ او سکول کې تعلیم حاصلوي نو چې دا طبقاتي نظام او مخلوط نظام او د دې نه د معاشرې نه چې دی نو دا ختم کړلی شي په معاشره کې چې کوم حقوق واجبه دي او حقوق لازمه دي چې هغه چې دی نو په صحیح طریقې باندې هغه افراد ته ورکړلی شي حقاصه ما ستاسو نه آخرنی سوال دی چې فرض که تاسو داسې وګټئ نو ستاسو به آینده نه عمل صحیح نو انشاءالله د قوم چې کوم توقعات دي د هغې اعتماد ته د هغې هغه پوره په مونږ باندې اعتماد وکړو مونږ به هغې ته چې دی نو ټیس نه رسوو مطلب دا او بیا د جماعت چې کوم منشور دی او د عوامو د هغې په رای باندې او د جماعت د منشور مطابق به انشاءالله مونږ په دغې حوالې سره چې د عوامو کوم خدمات دي نو د جمعیت العلماء اسلام د هغې د وخته سره چې کوم دغه اصول دي په هغې اصولو په بنیاد باندې او بیا د هغې سره سره چې کوم پروګرام دی بهترین پروګرام چې همانه پروګرام الله کی عبادت رسول کی اطاعت او هر ظالم سے بغاوت هر مظلوم کی حمایت بلا تفریق پوری انسانیت کی خدمت چې دا کوم اهم جذبه ده او کوم یو اهم پروګرام دی مونږ په دغه پروګرام په حوالے سره انشاءالله د ټول عوام چې هغې په مونږ اعتماد وکړو مونږ انشاءالله د هغې اعتماد ته څه قسمه چې دی نو ټیسټ نه رسو او بلا تفریق د ټولو چې دی نو خدمت به انشاءالله الله پاک دا موقع که په لاس راکړه مونږ انشاءالله کوو په خیر جی ګرانو کتونکو دا و زموږ سره د جی آی تحصیل قبل جنرل سیکرټری قاری ثنا رحمان صاحب کوم چې اوس فی الحال د یونین کونسل کانجو لپاره تحصیل کونسل لپاره نامزد کړی شوی دی او تاسو به دې خبرې واورېدې د روان پروګرام پورې مله اجازت راکړئ د الله فامان